The tire is a silk what is that a cardi? ولی تالودی اوتی نه دا خودی زالیم استا غواغری و نو چه اندلا سواغشتا نو گوره پر دی قسمت گوره مسکه خواه بس دقا یو شانت تو سمراغشت یا وای بس یا اللہ زماری توبی نو چه پلا دا چه نو زامنو تا بیا گناوی خو مونگم دقا دلگانا نو بیا جول چی کنا نو مون خواده پا نقچه قدم بانده روانیو راچا خری را تیرا لپقا کگیری والا کنا وست راچ را بغوم اس پساد و ماہا پلو پیسو پسی دو دازو یا یا سوکی دارا نما کلالی ما رو دخورے ایدیم دیرا مو دا پسا ایم چتا تلی ویسا تلی نو ما پریشن مکلو و بیمارو ما بھئی نوستے سے خط سنگاری اس میں گزارا شوی دا خدا سے کار یا پیسو پسی دا غلم چا پیسی بتا مالا کلی را گئے اوی ماشاءاللہ لو بخو گرم دا وی خزی ماوی چا دا غسپکڑا تی خزی لوری سالو نیستی پروش ویا مارا کلالا ولی منگ سپر دیخو نیو در بکو در لولی منگ تانا تخت سا کوئی پوگیا ولی گزارم مارکم اس پا گور دا پردو خبر نرا کنا خوره و انتا چکم دیاغ خوری ولی مرا پسی رازی کنا غصا بدو سکو ما یارو را خیر دی یو روز واتو خایا کنا یو روز واتو خایا کنا چی بیا خدا سرم میدوشی المارا بخل خور کزا ما رور دی سوک تر رور دی دی باشا کلالا دیکھو اکم الار را غلی پا غیزا او دا خزنه دا یو دز او دا دی دا سر دا دی زینو زا جا خدای تا لا ظالمه تا زمان خبر دا وکی دا یسو زو کلالیم زو قصبریم او دا قصبر مثال دی دا خزی یو دا قصبر او دا داکتر نا جگم دی سوکسا تا نکی حکا نیو او سا اغا قصبر او اغا داکتران نیشتا او سا دا مطلب دی کو ضرورت بیو کنی پا دی دا ورستن خواهی زمان دین پا دنیا خور دا او زا پیسو پاسی را غلی ما رسنی پیسی را کوا زگیر دالی موستا پا ریا سر با خوب زنی ری بکنی با پنا چا پیسی را که پیسی نیشتا بیا با زتا سر باری صاحب کتاب خوب وزه نه مخنه مې پانا شا تلنه ته بوست دا خو دا خدای په قهر او په غضب باندې اختلی و به مې تا سره به ګورم خا مې ګوره پشا افریشن میکنی تا تو غري تا تا مې نه لري و مې ګوره پشا اوس پر رخه دي مره در په کو ان چاو خړو تو خو تا ها ما خو تنی ما کاسه غو نیمه فریخه و په دری باندې او چې تو خو نس په ما باندې راړې اولا یا الله مال صبر را کی صبر بو کوم قسم نستا د لا ته خو دې پوی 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 چوم چې وا دې یو کړ خای سبا جیم کټل مو دا کی غټ غټ وجونو د ګوغر په چان کو کو نه غټ غټ دغم خدا سکارو ک کنه اذا د خبر ډیر راته مکوا لا چې هغه بیګانی کوم پلی ما خولې دی پاک سن اساس کنه کرواړه پاتیا غو خر پاتې زه مينت تا کوم ام پاسه کنم در یو پیاله چیرم یو ما تا پاتی کیگی یو اقیه تا پاتی کیگی پا زهرو خوری مستا کلمی لاو چی دی کنا خود علیم مال از زخورا کنا خواهد تو پتا نه این دست پیمی پریدم ای مجانه لکی تما تو ایگا دی یار تنی سمیلی تور بخی دا دا بستا دا مور یار زمارور دی ما دا دسمی سم دا مور یار دی نا خدا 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 خد
خوشم نه رو بیا و داس مور را کم دیرا پیدا کی خوشم الله دست نه او سوگ مایا یه تو بیا پردو سرو سرو دریگی میام زه پردو سرو سرو ولارم خدا ما رو پاک دی تا چان رو پاک دی زما داس رو ستر را که مور رو پاکو چه پنجان سر ایارا نوا الله دست خوله ده الله خوری که آقای و ترور ویلی بنجاری تا چه و ترور ویلی؟ زما مورو بنجاری تا؟ آده پا بکت که چه سپلی هاو تا تصویر برو تو داد آقا داد آقا یادونو ویرور می و یا تصویر راکه چه بکت که که نما نا خبره خوب بسلام دیوی ساواره خواه تا شرم کار با بسلام که جناب آقا وست واش جم تا سر داره جناب آقا پریگا جناب آقا پودر آخ کنه دوی بیا بنا کن پودر آخ کنه اسی پودر آخ کنه راخ کنه پودر ما که گلتشت نه چه گلتشت نه ماکی که پودر این راخ کنه خودی که ما پری خودی کنه تریه دا بس کنه نزارم نکی ننم دا پوری ننم دا تا سر با تو پورم خدا ورد کنه و کنه نتانا خو پس پی مو گره جرنداشو ای کمبر کنه و که چه روڑه بم نواری رار رو بگم تم کی رہتا ہاں تب آتا کی رہتی پا بس کی بابا سکتا ہوں ان پیلا پیلے سے زرگین دا کہنے تری قدیرو تو چھو خیال اس آتا کنا کہ سنگا پیسی تی بود کو کنا دیارو خیال مس آتا ہمارا پتا رہا اے داگر جکم چاچی باوتا ویلی چیسی منگا بیلی گو ہاں داگینا مخی مخی جکنے پیسی بودول پکار دیا آمو صحیح دا اوه یا دا پیلے جکنی پاکی دی کنا خیر آوالا اواتر افلارم ناسی و روزم ناسی هل پیارو را خواه ابله می مخم بس ناس خاونی رالو بس سر اسمان تکړی وی یم امرور ته می سونه ده دس کوم نه کی پاره می ګورم بل سره خدی رور دی نه یار دی اوس وی رور مری ستاده مور دا کار کرده گیری ستان یم داس و نیا دی هغه دو نو بکری کی کم دی رو چټی کولی می بلا ګورم بابا سره خدای غمزه لبل پیدا نه کی نه شکر کولا کا الله ور کولا کا شابه زرکا کنا داسه دی کلاو ما موری کمسلی کمسلی زر ور کلاو کا وی خدای دی خلا خوری کا یه یاره نک سوار سوشو پا کم علا او سکه تم با پسیوزی زو با پسیوزی زو با پسیوزی بابا دی اونه لی کلال اونه لی کارا رو نگوری نه اگه خو مازغه دا چرسو دی تلک دی خلی لوار وار کوا کمس پیدا نه دست پورتا کنه نه دا اگم دا دور مخوری کچه دا ما کسی نرا تا کینه لگه تا کلاو کینه دل دې سر خراب کو مل و دم کو موري خزيد منو نه بچي جدا کوينا کمس بلن و ني سموري زمانه سب کی جامې تورې شيرين جانا مګرا شي تر واري کم نه نه دمګ دونه نصیب شي نه مخره ته وسګار شي یا سید لختی پکی بود لختی؟ آو زرا کاغو باشر ابو آو آو را کاغو باشر تا خو وقت تیر کرده دیخ ابو دا سی وقت می تیر کرده لکتا بیکو پا دیره کیم خا پا دیره که پرو توی دا سی وقت خوزی نورانم نتیره دا تا سی سنگتگی دروی دا اوز پا گیدر سی تم کنه تو خوز از مره کنه بیا با گیدر سی خا بس ما یوازه او که زمان مزغو در تیشنی نور تنه را خیاغی بغیر دواده نه آه او کنه سه دواده پا غم که پروتیو تا چلو کسری پیسو سر بس پیسی ما سریری ما در کلی دی آخو چکنه پا کمره کسر لگیاو چرا بینک که خبری کو چی اکاون میده پا آغی که پرتی دی تا خو لگی دی پا بینک اکاون که دنیا پیسی پرتی دی تا نامور نه نا دون مطی در خدر کنه اینه تا خبری نه دارش پی ما در پره خود اندلی نی پده دورم کهی خواه او چه روشی کنه پروازی بیا سترگی بده دیتی
دا خبره دې باندې په خوله کې دا نه راوخی خلک دې کوم دا خبره دې کوم دې خپل زوی ته نه کوي په خوله کې دا نه راوخی دا پریکټس ورکوم پریکټس راغی کنه زوی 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 دا پریکټس ورکوم پریکټس راغی کن
کړه کو دې دا ما په خپل لاس باندې خدا بیا به ټیک یاو کنه ګوډا پکې اکثر سر تعویذونه ما ویډونه مچي پتا څه تعویذ کما ته دې کنه بغیر تعویذ سره خو دا کتا سم خو زوما نور ما مې خو دې هم بیا به دې کور کې بیا به دې وي مې دا خو سر نه خرابې دې چا سو ما غل دا ځان له سر یری ویری کو به بیا زما که کمس لر وندار دا چې ما مور پور به تړل پر دې ستر کور او یو دا کمس لر چې ما پور تړل پر دې ستر کور بس چپ کې لګا نه نو یا الله ته مې جوړې کې خیر واچې ته سړی را دسن باسي پلار کې الله به خیر کې ته غم مکا بس ته سي ته وانه لم کا دغه کجا پویا خیر شه په خیر دغه څنګه کولاله خیر چا ته روانې خیر خو دې کنه یاره بس بیګان په خو خپل 5000 روپیه ولیدې او ما وی چې ساره ته وانه لم کنه نو نو مې جا پری نه یاو اوسې پاندو کو یو زه خدا سره ټول مغاس لمی پسې پیږنه پوډر دې کنه یو مو ما غبانې 5000 روپیه او یاره باندې خدا ما پیسې وی ته نو یو اخه دې سره نه ولاړم پیسې می ته غشیر ته نو دیو او بس را باندې دا غو دونه بي عزتي را لګو لکه نه چې پتی ته ته رالم اي هاي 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 رام دې خلکوم دا او قات کنه چې کله ته قصص ضرورت شي او څه غواړي کنه نو ته به وې وي دا راکا وې دا راکا او چې وره کې کنه نو دا ډل سر بدل شین کې او پیسې بدل نه کې کو او کول دې کورو خو زه ته خپل پیسې نه پرې د مخه ده نه یو اغه ما ته رو ویلو په ولې کې چې کوم دی والم ته دې غمشا زړه یې ورهم دروازه ته او دې جماله غزار راکې چې په دې کوټک کې شوله غواړم او زه قصب ګرم خو ګور سپک نیم دا کوټک نه دی دا بوستالم دې ملاله لا بغي حق نه یو د قانون مطابقه او دې بچا زره څنګه سترګې لګوما اوی ما خود از دایا وقت دیر کردی اوی سر دی خور یاد لبی اچه تا ما پوری پرده سڑی تڑا اوی اما پا پیغل توب دا کانی نری کرن بس پین سر بی اسو کم یا اللہ دی سر غوری کا یا اسلام خود یادی پترکو آلی کچه تا ما پوری پرده سڑی تڑا یچ دا دا مو بیل راوڑا راوڑا دا مو بیل کراوڑا سبا با دی ماؤن دن سبا بلا ترسے ماما دا با پلا رو رو نمی خبر اللہ دی دی ورم دا دا لے سر مات سبر کا الو مسکان تی دا چی سجو جانم بنا ایته خلک په آرام ناشتي په په خونه کې زما د کړې ما څه چلو شو په ما غو پوډر راغ پر دې سړی را پورو تا لا کولاله الله دې ته سر غوري کا و هم خیره مته نه قبلي کی په جولو جولو کې ری وته کو مو قبلي کی وته نه اته چې راشي وته وایا کا سبا کا سمبل پرتم کنا که سبا زملا پرتا ما زما باس لمه غلی زبا دیشتی مو زبرا پاس تو پکر آغشتی ہو اجنه موالا ہو ننرات نو تزرون چاس اسی نو چه تاز سر اخلول وگی مردار ساڑی دی روکی که نشیش دی نن تاز سمرا زی زی پیشا و دی پیشا ہو که سبا امراو ما کنا نزما غل گور اسلامی دی خوا آو آو تیغل جنه موالا تا که وندیان بس و یلا ده ده سر خوری که سیدا سا سیدا یا مور خیر ده بلا من ده غلطی تویشو خیر ده کنا بیم سنگ غلطی تویشو زبا و سر سر سپین شو اما الحمدلله پا پی غلطوب ده کانی نری کده دیس که سر سر خو ما غون جن خوری ری که او ده پا مزده تو متو نلگی یا زن لده سر ری وی ری که بس پری ده کنا پا سر بده بیا داری بیا با خوب ندرزی بیم یا خزم لام کنه زما غل کور استاپ لار ده خا زما ته بچ دی ما الله لږ کو تم را شی بیا زما مسکی چا لا بچ په
کم جاړه ما خود دې ځان ته خیری کینو یا لور جاړه ما کنه ته ځان ته خیری ما کاوه بس صحیح ده ځان دې بس سره دالو کو بیا به خوب نشی کولی هم دا سی بیا غیر تن سن سر چې څوک نستی نو پس سر نه چې پانه بیا هم دړي ای دې بس دا ده سره دا قد دماغی خود سره چې جنگ نکړي په دې وخت نه تیریږي ګورنه سارا ما وتی ګور مون قصب ګر خی کو ټول مون دی ګور پکړی زمون نه مسنګ پیسې نشي او دې به ته کوم ورنه وو دا خبر وو دا سکیو زه د خانتاسیرین ګوري ما خانتاسیر د نسیتی واده دی ا د نسی واده دی اوس کنو خو څنګه راځي وای دا ګلار خو او ستا خاونه غو سعودي عرب نه کی روان دی ها تا شینا خده ها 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 ما پیژنې نه نه دې پیژنم جعفر قسم ګیو ما کنه دی ګو ما لږه فخوم کنه خو هغه دیګون مال تیسر خوړلې او هغه دی ما خدای واري دی ما هغه ستا شو هغه خپل نه دی ها هغه ستا سری هغه جنا ساسې دی چې هغه واده هغه په فوډري باندې خو هغه زما ان درور دی یو خو دا کې نو خو هغه د پنجداري یو را بشران ما د وې زمې د خان تحصیل دی نو زوی ما بیا هغه پیسې غواړي اسما وې پنجداري ورکو چې نه مونږ کو هغه به ته مونږ کړو چې دروازه ته راوړو کنه خدای را باندې هغه یو کو نو گزار دی دوان دے خود کولو دے تا کار سو چی تا اغلا پی سی ور کولیو او دا تو ای مالا پی سی آل خیر سرا گور تو خفل خلق یا خاندان که خفایو بل تیر دے زبیدہ غلی بدر کوبا زبیدہ تا کورو خایم برش خزا بیدہ لرو باس ما خزا بیدہ لدر کی نو خدا خوی کمی دونا کی بنا وطا خدا را خوش کنی نرخا زیدی بس کن نرخا زیدہ کار سو دنو ما سر اس زماغ سر سر دغا دا چی زبی پی سی در کوم خزی لائی ورش کنا ها خواهو یک استا سو جی عرب کی نا ها راجی؟ ها راجی ولی نا راجی سو مای کنه راځي ولې نه راځي ته خو دې ما راسي لغونتي دغه کې راځي دې ما یو یور د دې غي غونتي تخکاری هغه خزر او ته سړی یو تاسو دې ما یور دا نو زال کده ما مو شابه حد دې خزر سره وکړو اه خو به خو دې غي غونتي یو تاسو خو دې تا په مخ ګیره دې غي په مخ ګیره نشته نه ما هو غاخو یو یو تا اه دې تعلیم غاخو نه وټ ها ها بشری کې خو به خو دا تلاړه دا بشنه وینم بس هغه خو چې ته راشي دیګونه پخې بې بې درته وخې څنګه اوزګاره کنه زه زما کور ته تاله نه دي په کار چې په پردو خو زبان دی اوازونه کې د ما خر پس براغلې وي هغه ته به دې پیسو زه سي نه وایم زه خر سي ماشاءالله اته نه زره کې شانتي راځي افریا اسی اړه دی په لګ لګ بل خو جینه واده نه دا کښنا واده ونه دا رښتیا وځو لګي وو وځه دې یو خبره کړې وي زمون په خاندان کې یو جینه ستا په شان کې ده مر بشم که څه راغې لوري او مالی راکی او نه که په دې پنځګاری کې که سره تر اشتره تر نه وای په خوده باور وکړه دا غلط کار چې د نوشي او کور ته راډن نشي ځان به تاسې د لدرخ کاری او د دې خو دې څه ګناه خو سړی ورل راغلو ته پوس پیدا کو مونږ هم په ډایرک به شرمونه تړو او په دماغ هم کاندې کې دنه ټو ما کوم دې لږه لولي خیه مرالي آ رالي ما بچي څه شو مور دې اغریب خدام په جړای ځان مرکو ځان له پسره دونه دل غنی چې ذات اسو خل دې نو ته مخه پنه شو ما نه ډیر غلطو شي په دماغ مې کارونه کی تاسو ما ولې دومره خارو چې بیا په تام گزار کوم او په مور دې گزار کوم مور دې خپه و ځان ته دونه خیر یو کو چې د لخت یو کو ځانو عمل دې مور بم دان ته خیره کولې خپه کې ګم لورې اوس پیر راک اوس دې مور ته اوس کا اوس د ما نه راځي نه چابه ورشه په هټه نه پجوري ډیر غلط کارنانه پاتې وښتو شنو دادا خزر دادا دادا کینا داولی دادا هر دم اخواشا اخواشا سر دی کنه ما سر پر پاکه مکه نا شمس کی کینا کینا دی پایا کینا ترا دی پاکه مکه دی کینا هر
خذي ما خبكي كمالي مذا خذو ذا خاور خا مشى ده لانجي كونجي رازي هو يوب البيع ما بي خد اشتى دماغه مكارونه كخذي مالي صبرت دماغه مكارونه ما شو كذا هذا خلي أنا بيزي ما بس جوكة خلي ده بيتا تختي دلي ها خير دي بس بره قلتي يوم أنا لكن بس بره ما خذي ما ورب كذوري كنا زدوم رد جخان غنانغارم أو تون ما مستا مور زرزياتي كذي بيجا سر لا نتبع ما ما بكي إنه مورا تجھ مور دا کور راو شاڑے لکنا ما تا سر سونه په غریبیا کې دا وخت یې کړو تا خو زما شم لو چتا کړی دا او صرف دا نه ښه خیال وکړ نه کل انسان نه غلطی کیږي نو ته به موخ ته باخي نو څنګه نه باخه ما ته ما پور پردي سړی وتاړه خدای دې دې سوند کورنار کې دته چا وجه ته ما کوسی را ده خو بیا نه یو خبره کوم بیا به دې کوسی له نه راځي او ما ته پته دې چې تا و تر ور ویلو خو بده ما کوم کارونه کوم ما پښتنه چې پښتنه کړه خاوند یک پودری او که چرسی خاوند سره خپل وخت یې نه کاځي چې سره زه ته وره لا پورتانو نوم کو تا عمر د شرمول له خو سو کم نه خو دې دا کار نه دی دی خو مر صدر یاب ته به بودم په چکر باندې کبان بم نه بالو هم ال دبر پاکستان کې مګل مو بنه یو خبره تا کوم ارور دې سعودي نه راغلي اچ دوانه ولا لاړ شو پاسره تا سره تا سره خو زه قدم نه کوم صدر یاب ته بله ما وجد دسا نه با میاست خورده نه دی دی چکر نه در کوم کردی لا شما با دی از چیزا خیر دا خدای چې دبان لا جو دا به کپلی بم بدل کو او رو کر بل جو کم از کم دان ته بیرانځي ک ډیر وخت پد سعودي نه راغلی دی بیا موږ هم نه غواړي خو زه شیطان مخ ته تور شم دا ما خپل خزر ورشه اخو داخین و داخین دی اول چې دوه وکړ نو سپکه مم کې لای دا چې د شون د خبره کابیا مرزا کې ما ته دا با کو کنه خزر کته وته وګور دا خپل نو له خپل ښکارې بلې امې جنې اخو داخین تل دې ګټه کې ها وا خزر ته ته مرا دا سر دې پران له بډی ښکارې خدای دې وګو ته کو زالا خزر څو کې را پرې اور کې منځ ته ورک دلته کې څنګه څنګه را پرې دا ورته دا خاصه اوس نه تل لګي سر دی خاور شا یار ډیر مارو خدای لا لري راخه خدراک امور دی نه دا ډیر راخه خو بددی نه کنه ما دماغ کار نه کی بازه وخت نه حساب کیه وی او صاحب کی اراده کی عجیب سړی خپا کیه ما دا ډیر له شیطان خزی لور دا دې سره بکل کلم دا سې دا خو نو بل څه بیا دا سره جام نو ته مال و دې خو دا پانزي پاک خطر را ولې خو بس پلی کو کې دې لاس کی دا کړه دا دې مو لاس پوک را دې جنو را دا ما سره ته مال دا کنه دا سمره کا پیم سم خو سره سم کنه په کنار کې ځکه ته پورته شوم مې زما ورته سړی غل لکه مې دومره مم خاطر نه سینه چا ته ته ګوري او به دې نه کی ته خو زما د ګل په شان خبره راځي شو زه چې زه راځم دا ما پرې د خلک په بار سوي په خپل په خلک په دې ور پوری شي نه ما خپل قال الا د نکاح کې خزه ولې سکه ته ما له حالت را په شاکې کې پلان نه ال تجربه باندې سټینګ بوتل هم پلان حاضر حاضر ازا خجینه پسو ورکا سفر کا ولی تیمیه جینه دا ورزان پسی بند که کور که وازی